بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. باب النهي عن إظهار الشماتة بالمسلم. د مسلمان په تکلیف باندې خوشالیدل، د مسلمان په تکلیف باندې خوشالیدل دینا من راغلی ده. الله پاک قرآن شریف کې مونږ او تاسو دینا منع کړي یو. د مسلمان په تکلیف به خوشالیږم نه. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په احادیث مبارکو کې مونږ او تاسو دینا منع کړي یو چې د مسلمان په تکلیف به خوشالیږم. د دې په حقله یو د سورۃ حجرات 10 نمبر آیت پیش کړي. قال الله تعالی، الله تعالی ارشاد فرمایلی دی: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انما المؤمنون اخوه. بشکا ټول مسلمانان خپلو کې رونه دي. ټول مسلمانان خپلو کې رونه دي. او د مسلمانانو د ایماندارو منځ کې رشتہ د صدا خبري ډېره مبارکه رشتہ ده. د مؤمنانو منځ کې رشتہ د ایمان ده چې ډېره اوچته رشتہ ده. په تمامو رشتو کې مضبوطه رشتہ ده. مونږ ته الله پاک دا حکم کړی دی چې دا د ایمان رشتہ برقرار وساتئ. رونه اوسئ. د یو بل مددگار اوسئ، دست و بازو. د یو بل همدرد او غمگسار اوسئ، مونس او خیرخوا اوسئ. او کچری د دوورونو مسلمانانو منځ کې څه غلط فهمي پیدا شي، یو بل غلط پوه شي، چیرې ګینې دی خو داسې ښکاري چې لکه مانه ناراضه دی یا زما په نقصان خوشحالیږي، نو فوري طور باندې دغه غلط فهمي لرې کما او خپل منځ کې دوباره د ایمان رشتہ جوړو کو. ځکه چې دا رشتہ د ورورولۍ ده، د ایماندارۍ ده. الله پاک دې مونږه حقیقي معنو کې ټول مؤمنان خواږه ورونه کړي. بل یو آیت د سورۃ نور 19 نمبر آیت دی. هغې کې الله تعالی ارشاد فرمایي: وقال تعالی ان الذين يحبون، یقینا کم خلق چې دا خبره خوښي، ان تشیع الفاحشه فی الذین آمنوا، چې بے حیايي خوره شي په مسلمانانو کې. چې څوک دا خبره خوښي چې بے حیايي دي خوره شي په مسلمانانو کې، نو الله پاک وی لهم عذاب علیم، د دوی دپاره دردناک عذاب دی، دردناک سزا ده، فی الدنیا والآخرت، په دنیا کې هم او په آخرت کې هم. چې کوم خلق د مسلمانانو میانس کې د بے حیايي د خورېدو ارزومند دي، دا غواړي چې بے حیايي د مسلمانانو کې خوره شي، هغې دپاره دنیا او آخرت کې دردناک عذاب دی. د آیت خلاصه علماء دا ښودلې ده چې د آیت مبارکه کې فاحشه ټکی راغلی دی. فاحشه چې د هغې معنا بے حیايي ده. قرآن کریم بدکاری ته هم بے حیايي ویلې ده. بدکاري چې ده دا هم بے حیايي ده.
او په مسلمان باندې تهمت لګول او هغه بیا خورول، بهتان، الزام تراشی، بلیک میل کول او هغه بیا خورول، شیر کول، دا هم بے حیايي ده. دا آیت د ام المؤمنین امی عائشہ صدیقہ رضی الله عنها د بهتان په واقع کې نازل شوه دی. واقع تاسو مسلمانان ټول ته معلومه ده چې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په دی بیبي باندې چې زمونږ او تاسو د مؤمنانو مور بیبي ده، منافقانو په تور تړلو او هغه بیا مشهور کړو، دای اشاعت کړو، هغه شیر کړو، خور کړو. نو الله تعالی دغه د دروغ خبر خورولو ته به حیاي ویله، د دروغ خبر خورولو ته به حیاي ویله، او په دې به حیاي باندې دنیا او آخرت کې د دردناک عذاب دمکی وروله. نو دینه معلومه شوه چې شریعت کې د بے حیاي خورول څومره لوی جرم دی چې په دې باندې صرف په آخرت کې نه بلکې په دنیا باندې د دردناک عذاب دمکی اورولې شوی ده. په دنیا کې هو الله پاک دې موسات، یعنی خلاصه دا وروته چې یو مسلمان په بل مسلمان باندې تهمت اوتړي. دو خبرې دي. یو ځل نبی علیہ السلام بیان فرمایلو، وی په شیشه یو ورور بل ورور پسې داغه عیب بیانوي، نو دا غیبت دی. صحابي تاسو کوی د الله رسول صلی الله علیه وسلم کا عیب پکې وی او خلکو ته خاوي ښکارا کوي، ویم دا غیبت ته کنه کني پکې او زی ویم هغه دی عیب نه پاک دی او زی ور باندې دا تور تړم دي ته بیا بهتان وای او دواړه کبیره ګناهونه دي. نو چې بهتان به تړم او هغه بیا په قلار نه کینم خروم، نو دا به حیايي د آیت کې خود له شو او په دې باندې دنیا او آخرت کې د دردناک عذاب دمکی اورولې شوی ده. باب خود دې خبره په حق لا قائم شو چې مسلمان به د مسلمان په تکلیف باندې خود خوشاله اظهار نه کوي، خفقيږي به مسلمان به د مسلمان په تکلیف باندې د خوشاله اظهار نه کوي، خفقيږي به.